دوی د هیواد له شمالي ولایتونو د سرو زرو موندلو د پاره کونړ ته راغلي. دلته کره ورځ د سین غاړو کې شګي چانبي څو سره زر پیدا کړي. د هر چا کار معلوم دی، څوک شګه راټولوي، څوک یې تر چانځای رسوي او څوک یې هم وینځي. دوی وایي د ورځې په سین کې کار کوي او شپې جومات کې سبا کوي. شاید زیاد باشه، تعداد 300-400 نفر باشه تقریبا دیگه. 300-400 نفر باشه. شما دیگه این همون مسجد هست یا زیر یک کمر هست خیمه هست، این هم تیر میکنیم دیگه روز خلا. دوی د ژم یخنی او د پسرلی بارانی ورځې د همدې سین په غاړه د سرو زرو پیدا کولو پسې تیروي. ما ګرامکنیس مسخال هست. میگیرد به شما 10,000 یا 11,000 هم میگیرد، اونا دیگه باید بلنس هم میکنیم. غریب کاری میکنیم هم تو کم میگیرد. د معدن و چارو مسئولین وایي د دوی سروي وښودلې چې د کونړ سیند په لاره کې د سرو زرو رګي کانونه شته دي چې زر یې اوبه ځان سره راوړي او دغه کسان یې طلا یا زر له شګو جلا کوي. یعنې زموږ سیند یا د کونړ سیند چې دی رسوبي طلا لري او اقتصادي ارزښت لري او زموږ په پلانونو کې هم دی چې د خیردي باندې به موږ حرفوي قرارداد کړو. په افغانستان کې د سرو زرو ترڅنګ د قیمتي او نیمه قیمتي ډبرو ډیر قانون موجود دي چې زیاتره د حکومت له واکه په وتلو سیمو کې دي چې اوس هم په غیر قانوني او غیر فني ډول کیندل کیږي او ګټې د حکومت پر ځای د یو شمیر زورواکو جیبونو ته ځي.